بل په دوی کې یو بل شرک وو چې هغې ته شرک فی ربوبیت ویل کېږي، معنا د طاعت او تشریع باندې راځي. هغې ونه رد کړه په دې ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، نه به جوړوي بعضې زموږ بعضو لره ارباب. ارباب جمع د رب ده، د رب درجه به بعضو له نه ورکړو. هغه څنګه چې یو سړی راولګېږي بل چاله دا اختیار ورکړي چې هغه حلال او حرام جوړوي، هغه ونه جایز او ناجایز جوړوي، کوم چې هغه تقليدي اندازه تقليدونه باندې کو. ادا وضاحت برسو په دغه کې راشي، سوره توبه کې راشي. الله تعالی فرمایي چې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، دي اهل کتاب خپل پیران او مليان ارباب جوړ کړو سوا د الله نه، رب درجه ورکړي. الله حدیث بد عدي بن حاتم رضی الله عنه وایي چې هغه له الله نه مونږ ته سجدي نه کولې ځکه نصراني پاتې شوه بیا مسلمان شو. دا الله نبی ته لسی باندې چې تاسو پیر او مولا باندې دا شی حلال تاسو به حلال غنړو وین او دلیل وخت نه وخت وینا چې به حرام نو حرام به غنړ ان دې پیر او د مولا په خپل باندې دا حلال او دا حرام وي دقه تر رب وي کنه. وسم بازي خلق دا درجه یو عالم یا مجتهد دور کړي بدای چې سوي مون بس تر کې پټو بده بس بروان نه دا طریقه ما اختیار و تحقیق ته ولا په دنیا کې خدای یو امام او دا یو عالم نه تر شه دا ټول خسته علما دي اور ټول امامان نو مونږ फायदा کړو ټول دین خدمت کړي. یو مسله به یو په ذهن کې نه راغلی الحمدلله دا نو ډیر په ذهن کې راغلی. په بل مسله کې یو بل امام خطا شو او نو اي مو سره مونږ ګور هغه به راته دلیل وي مونږ خو الله او رسول چا پورې تړلی نه یو چې فلاني پورې وزن تړي او دا غنه به ګور نه وزي او دی یو دیاره کې وزن و تړي او دا فلاني مقلد بشي. دا زموږ خپل تصورات دي چې مونږ جوړ کړی دي. امام ابن القيم رحمه الله فرمایي دا سلور مزګونه د دې د تعصبات سلورې می صدې کې جوړ شو. دا لنجي سلورې می صدې نه رواني دعوت ورکړي د خلکو لاله کتاب لري نبی وته وای بعضي به په مونږ کې بعضو لار ارباب نه ګرځي د الله نه سیوا چې بس هغه دا اختیار ورکړي چې ته حلال حرام مونږ له جوړې اته به زموږ لپاره شریعت جوړې نه. فإن تولوا پس کچر د خلکو مخ وګرځاو دې دا دعوت ستوانه مني فقولوا اشهدوا ودي توایا تاسو گواشه او خبر شي باننا مسلمون پدې چې یقینا موږ غواړو کې خودن کې ودي خبره تا کتا سو را سن نه من موږ غواړو غاړه او موږ تاسو خپل غاړه خلاصه او دا هغه آیتو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هرق البادشاه په داغه په هغه خط کې لیکلو. هرق البادشاه ته د اسلام دعوت ورکو او امام بخاری رحمت الله علیه هغه حدیث وګد راوړل چې کوم خط هرقل بادشاہ ته تلې او په دې اولنی کتاب کې راوړل باب کیف کان بدء الوحی الی رسول الله صلی الله علیه وسلم. ته د دې ځین امام بخاری خپل کتاب هم شروع کړی اولنی باب هم دغه دی او په دې حدیث راوړل یا اهل الكتاب دویم خطاب او دې کې د یو بل خباثه چې دوی د ابراهیم علیه السلام په باره کې د دروغ دعوې وکولې او دا مخکې سوره بقره کې تیر شو کړ چې يهود به ویل ابراهیم علیه السلام په يهودیت باندې او نصارا به په نصرانیت باندې او الله وی دروغ مو وای تاسو دوه دروغ جنې ولی ځکه تاسو دینونه خود ابراهیم علیه السلام نور څو راغلي کړ اخو مخکې تیر شوه پس تاسو به دین کې شو نو دې يهود نصارا به چې ابراهیم علیه السلام يهوديو حالانکه يهوديت رستو راغله د دوی دین او کتابونه او ابراهيم عليه السلام ډېر مخکې تیر شو او دا رنګ عيسى عليه السلام خو به د بني اسرائيل اخري پیغمبر دی. هغه به ویل چې عيسى عليه السلام په دې دین باندې ابراهيم عليه السلام روان دروغ ویل د ځان الله فرمایي د سیمه کوي لکه رستو دې ستا ستا ایت کوي ما کان ابراهيم يهودي ولا نصراني نه يهودي او نه نصراني دروغ مو وای يا اهل الكتاب اے کتاب والا لم تحاجون تاسو ولې جګړې کوئ لم تحاجون استفهام انکاری دی معنا جګړې مکو تاسو ولې جګړې نه دی پتا فی ابراهیم په بار د دین د ابراهیم علی السلام کې فی ابراهیم په ابراهیم علی السلام کې معنا فی دین ابراهیم دا معنا
په دین د ابراهيم عليه السلام کې ولې جګړې کوي وما انزلت التوراة ونو نازل کړې شوی التوراة والانجيل وانجيل الا من بعد مگر رسول د ابراهيم عليه السلام نا ستاسو آسماني کتابونه خدای غن رسول راغلي مفسرین ته ویلي چې د موسی عليه السلام او د ابراهيم عليه السلام په مابین کې بعضي وي 2000 کاله فاصله و بعضي وي 1400 کاله فاصله و تومره مخ کې تیر شوی او ستاسو د کتابونو دومره رسول راغلي او امام بغوی رحمه الله په کتاب قول کړی دی معالم التنزيل کې هغه وی وی وکانه بین ابراهیم و موسی الف سنه د موسی علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام په مابین کې زر کاله فاصله و دومره مخ کې تیر شوی ابراهیم علیه السلام او موسی علیه السلام دومره رسول راغلي افلا تعقلون يا تاسد عقل نكارنا لي ما ندى عقلنا دا محال خبر دا جد مخ کی تیر شوی شخصیت نسبت تاسو کوي او رسو نازل شوی دین تا ها انتم هؤلاء رد دیو زدی په دعوه باندې ها انتم خبردار تاسو هؤلاء اے دغ خلقو هؤلاء من یا هؤلاء ودي خطاب کی مقصد دی اہانت مړه دغه خلک یې را تاسو دغه خلک یې دغه خلک حاججتم تاسو جګړې کوي فيما پاس کې لکم بی علم چې تاسو را پاغي باندې علم شته دي فلمت حاجونا تاسو ولې جګړې کوي فيما پاس کې ليس لکم به علم چې نشته تاسو را پاغي باندې علم سمان دې معنا وې دا مفسرین وایي چې تاسو په هغه څه کې جګړه کوي حاججتم فی ما لکم به علم چې په کوم څه کې علم دی په هغه کې تاسو جګړه کوي نه من ان عزت درکې دی وې د دې مصداق یو دال چې د دې په کتابونو کې ذکر د هغه خبرو چې دی په عالم دی خو بیا یې انکار کوي او جدال کوي چې هغه حال دی عیسی علیه السلام او دا هغه صفات دي د عجز او د عبدیت خو ته معلوم دی به امتین کار کې جګړې دوی دا د مراد د دین او صفات دي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګور تاسو جګړې کوئی پاغ سکی چې تاسو ته په علم نه او انکار کو چې هغه اخیری نبی دی او دا غو نه خې تاسو په خپل کتابونو کې مونږ دی او بیا نه منای بیا مو سره جګړې کوي اختلاف کو لکه د امام قرطبی لیکلی و دې سمعانه چ حاجتكم في مالكم به علم ويعني في امر محمد صلى الله عليه وسلم لانهم كانوا يعلمونه فيما يجدون من نعته في كتابهم فحاجوا فيه بالباطل ودينا مراد هذا چې دوی په اړه د معاملید محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کې جګړې کوي ځکه چې دوی وي خپي جنده ولی ځکه د دوی په کتابونو کې دا صفات چې د اخیری نبی را روان دي دا صفات دوی نه منل بیا تاسو د څه خلک چې په یو خبره کوي پاره کې مزد کوي فلمت حاجونا نو ولی بیا جګړه کوي فيما پاس کې ليس لكم به علم چې نشته تاسو سره پاره باندې کوم علم مراد د دین هغه حال د ابراهيم عليه السلام نشته هغه نه خبر نه پاره کې به لاسه جګړه کوي ذکر دی دعوه یهود به له یهودی دی نصارا به نصرانی دی دا یو بی علم او بی دلیل جګړه او دا ربی بیر ناکار قباحت دی دلته دماغ کې جملې نه معلومه شو چې په یو معلومه خبره کې جدال کول قبیح کار دی چې خبره باندې تخوی جګړه به کې نو دا قبیح کار دی او ناروا کار دی چې به په یو خبره نه کویږي جګړه به کې دا ډیر اقبح کار دی کنه د قبیح نن به ډیر ناکاره چتا زو په هغه سکه جګړې کوي چې سره به کویږي نه دیو جن امام قرطبی دلته ادب لیکلی دی او دې ته مونږ ته ادب شو چله وي مونږ له تنبیه راکړه دا تنبیه چې څنګه علی کتاب ته د مونږ ته لګوا چې فلمت حاجون فی ما لیس لکم به علم چې په یو خبره نه پوی دی نو ګره جګړې به کې نه کې بحثونه به هغه مسله کې نه کې چې په کوم مسله کې مطالعه نه و په دې سیمه یې رسنه کوي دا زنه کوئی ګنده سره شرم خبره کنه مه نه کوئی یا دې شي الله اعلم امام مالک رحمت الله علیه تا 48 سوالات راغ
یو کس راغی 48 سوالات یې وکړ، هغه صرف د 14 جواب ورکړ او د 32 یې ورنه کړل، نو سوی سو جواب یې ورکړ د 20 او 22 یې ورنه کړل. هغه سوته ویل ته خو ډېر لوی امام یې، ډېر لوی عالم یې، او مسجد نبوي کې ناست یې او ټولې دنیا نه تاله خلق راځي د علم لپاره، نو موږ له دا جواب ته ولې رانه کړو؟ د لږو مسلو جواب یې راکړ، ډېرو یې رانه کړو. هغه ځان نه خینه جوړ، ځان نه خینه شم جوړول چې نه پوهېږم، نه پوهېږم په خپل سر باندې ذمواري وایم، دا غټه خبره ده. فتوا په یو مسله کې ورکول پوهېږي په نه، او ته ځان نه پکې لګیا یې، دا لویه ذمواري ده. دا ذمواري به سلف د خپل ځان نه لري کوله. اعلام الموقعين کې امام ابن قیم رحمت الله علیه په دې ابتدا کې آداب او احتیاطونه ذکر کړي په باب د فتوا کې، چې زموږ د امت سلف او تر صحابو پورې د فتوا نه به ډېر سخت ځان ساتل. یو مسله به تخیا ده، څوک به نه ویره غفلانی له ورشه، هغه به ورته هغه ته زمانه خیا ده داسې به نه کوچ او راځه مړه مخکې شه، موږ به ته بس سر ده شنه ناست کې وته تیار، چې څوک به اوس راځي مانه به تپوس کوي، چې یو څوک فتوی خو وروشه غومه وته لګي چاله فتوی ور ډېر ته خوشحالېږي، دې ته به خوشحالېږي نه، دا غټ امتحاني نه. امام مالک ویل الله اعلم الله اعلم الله اعلم، الله ته نه پوهېږم، ما ته پته نشته، ویزان نه خنه شم جوړو. حضرت امام قرطبی رحم الله ادب لیکلی دی، هغه وی فی الآیة الدلیل علی المنع من الجدال لمن لا علم له، په دې آیت کې دلیل دی په دې باندې چې هغه سړی به بحث نه کوي چې دا هغه سره علم نشته په یو مسله کې، په یو مسله پوهېږي نه، علم دې نشته، دی مطالعه دې پکې نشته، تحقیق دې پکې نشته، ولې پکې بحث؟ تاسو ته ما د سعودي د هغه یو لوی عالم کیسه کړې وه، شیخ عباد صاحب، ډېر لوی عالم دی، تقریبا د سلوختو کال نه زیات کېږي چې هغه هلته حدیث پړاوی لګي، او ډېر لوی علم الله ورکړی دنیا علما ته غټ غټ ناست. هغه یو کس راغی و جی زما کور والا دا ماشومې دی، خو ما ته ډاکټرانو ویلي دي چې که د دې زنانه ماشوم حمل وشو ولادت کې دا به مري، خو زه څه وکړم فتوا راکړې دا حمل ضایع کړم که څه وکړم؟ هغه ته زه په دې مسله نه پوهېږم، ما ته پته نشته. سړی پریشان شو، داسې مسله شو. بیا بل ورځ راغی نو په بل انداز کې سوال وکړ چې ما ونه پېژني دا هماغه سړی دی، دا سوال دا شکل یې لږ بدل کړ، خو سوال خو هماغه و چې دې کې تاسو څه وایي؟ ډاکټران وایي، ډاکټران داسې وایي چې دا زنانه به مري، ګوره که دا بچی د دې حمل وشي دې سره به دا مري، د دې سیال داسې اندازه کې تاسو څه وایي؟ دا وته نه پوهېږي، الله اعلم. دا مسله مالا نه راځي. په درېیم ځل بیا راغی ولا په بل موقع کې په بل انداز کې سوال وکړل، هماغه جواب نه خیر غوسه شو. په درېیم ځل چې څنګه عجیبه خبره ده، ما ته مسله پېښه شوې، ته دومره لوی عالم یې او ته مالا جواب نه راکړې، هغه ته زما څه کار دی؟ قیامت کې به دې ذمہوار څوک دې فتوی چې دې تاله درکړه. که زه تا ته ووایم چې دا ماشوم ختم کا، دا ماشوم قتل خو په ما راغو، دا باندې ما ختم کا، کیدای شي دا زنانه مړه نه شي، ستا د ښځې مرګ دا الله ته پته ده، یا به راځي یا به نه راځي، او ما به در باندې بچی وجلی، ستا د بچی د قتل به زه قیامت کې الله ته څه ویم؟ بیا ځکه ستا د ښځې قتل او وجل او مرګ راته دا خو احتمالي خبره ده، کیدای شي مړه شي، کیدای شي مړه نه شي، خبره په کیدای شي کې ډاکټر خبره اوسې لیکلې خبره نه ده، د سر روح ده. او دا درته نه ویم چې ماشوم مه ختموه، دی بل تر تم فتوا نه درکوم، ولی که دا درته ویم چې مه ختموه دا ښځه مړه شي، نو د دې د مرګ هم بیزه سبا جواب نشم کولی، زه تا ته نه ده ها جواب کوم نه ده نه کوم، بس نه پوهېږم. دې ته علما وایي، علماء کمال وی دا عالم علم چې پیجن یې کې دا کمال وی، چې هغه په کومه خبره نه پوي دا وی نه پوي دا علم دی. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای نیم علم دا دی چې عالم په خبره نه پوي دا نه پوي، دا نیم علم دی، دا غټ فقاهت ډیر لوی خيار ته وي. ادي وجن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای نور صحابه ونم نقل کم سره چې کم ته پوښتنه کیږي او په هر خبره کې جواب کوي، پوه شي دا احمق دی، احمق دی یا مجنون دی، وای مجنون یو ته لیوانه دی، دا وای په هر خبره کې ته جوابونه کوي، ضروري خو نه چې ته جواب کې داری خبره. نو
په هغه خبره کې فتوا مور کو چې نه پوهیږي. والله يعلم والله پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ. ما كان ابراهيم دي دو ایتونو کې اوس تفصیلی جواب. ما كان ابراهيم نو ابراهيم عليه السلام يهودي ان يهودي ولا نصراني ان نصراني نو يهودي او نصراني استاد دوه خبري غلط. ولكن كان حنيفا لكن هو غا كلك ولا عند الله بتوحيد باندې حنيفا معنا متحنفا عن الشرك قاصدا الى الايمان. ده معنا امام ابن كثير رحمه الله عليه کړه هغه د شرک نه اوړېدل او شرک نه ځان بری کړو او د الله رب العالمین په توحید او په ایمان باندې کلک ولاړو. ځکه حنیف چاته وي المائل عن الادیان الى الدین المستقیم. څوک چې د باطلو دینونو نه مایل شوی باطلو دینونو نه مخ اړولې او په اسلام او په حق دین د توحید باندې کلک ولاړو دي ته ویلې کی هغه حنیف مسلمان تابعدار د الله د احکامو الله تعالی کی خودونکو. و ما کان من المشرکین دي ته ما به الامتیاز. و ما کان من المشرکین او نو هغه مشرکان د ډلینا تعریض دی بده کې به یو د نسوار او باندې چې تاسو کې شرک راغله او هغه شرک نکول. ان اول الناس وسوي دي کې مراد دی په یو د نسوار او دا یو نتیجه ده مخ کې درېتونو نو وس وصلى فرمائی چې ابراهيم عليه السلام ته په نسبت کول کې ډیر حقدار سوق ډیر لایق دی چې خپل نسبت چاته وکي ابراهيم عليه السلام آغا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او زمون د امت دی امتی محمدی. ولی زکه چې موږ په حق عقیده روان یو کوم عقیده چې د چا و د ابراهيم عليه السلام او موږ د هغه کور حج او عمره کوم چې کوم کور چا جوړ کړو ابراهيم عليه السلام دی او يهود نصارى نه کوي. نو صلی الله وی دی ابراهيم عليه السلام ته په نسبت کولو کې چې ډیر لایق دی او حقدار دی هغه د زما اخیری پیغمبر او د تابعدار مؤمنان دی د امت. ان اول الناس یقینا ډیر حقدار په خلکو کې به ابراهیمه په نسبت کولو کې ابراهیم علیه السلام ته به ابراهیم من بالنسبه الی ابراهیم دا معنا حقدار په نسبت کې ابراهیم علیه السلام او به ابراهیم کې د اباد قرب د پاره مرضی معنا اقرب ابراهیم علیه السلام ته سوق للذین قام قام کسانی اتبعوا چې د ابراهیم علیه السلام تابعداری کوي. وهذا النبي او دا نبی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم للذین اتبعوه عام یو چا چې د ابراهیم علیه السلام د ملت تابعداری کوله کاغه د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې او په وروستو زمانو کې دی چې دا هغه عقیده را ټینګ کړی بس دا لایق دی چې خپل نسبت ته وکی. خو خاص کر دا نبی دې ته تخصیص بعد التعمیم وی وهذا النبی خاص کر دا نبی والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان یې راوړی په دې نبی باندې چې د امت دوی ډیر لایق. والله الله چې ولی المؤمنین خاص دوست او مددگار دی د مؤمنانو. او زموږ امت قیزه کړی تابعدار دی چې څنګه ابراهیم علیه السلام مناسک د حج او قربانی ادا کول زموږ امت کې مغه شته کنيشت. ابراهیم علیه السلام عقیده کې توحید او د امت کې توحید دی. ابراهیم علیه السلام شرک نه براءت د امت په شرک نه براءت کوي. ابراهیم علیه السلام کعبه جوړ کړو دا امت د کعبې سره وفادار دی حج لذي او عمره لذي. ابراهیم علیه السلام قربانی کړې دا امت قربانی کوي او يهود نصارا دا شي نه کوي. اسې د دروغ نسبت شو دا وی کړ حقيقي نسبت ور دي امت. ود طائفه من اهل الكتاب دریم خباثت اوس د کتاب ذکر کړي معنا دا د دوی چې د ابراهیم علیه السلام ته نسبت کوي او د دروغ د دعوی کوي دې مقصد وایي څه دی؟ دلته الله فرمایي د دې مقصد دا دی چې لو یضلونکم چې بس گمراه کوي بس د دې مقصد دی خلق گمراه کول بل مقصد یې نه دی ځان یې گمراه کړو خلق هم گمراه کوي. ود طائفه غواړي یو ډله من اهل الكتاب دا نه کتابنا لو یضلونکم چې گمراه کی تاسو لرا د دې مقصد دا لري چې تاسو د امت گمراه شي. وما يضلون او دوی نه گمراه کوي الا انفسهم مگر خپل ځانونه. خو ما يشكرون نه پوي په دې باندې الله وي ځان دې په خپل گمراه ځکه د بل گمراهي د سیدا چې دا غي وبال په تا راځي کنه برازي
نو چې بل دی ګمرا کړو دا شو لکه ځان چې ګمرا ځکه دا یو بالم پتا را یا اهل الكتاب سلورم خباثه او دعوت دې دوی ته په طریقه د زجر سره یا اهل الكتاب یا کتاب والا او لم تکفرون تاسو ولې کفر کوي بیا آیات الله په ایتونو د الله باندې وانتم تشهدون حال دار چې خبرې تشهدون من تعلمون شهادتونه د سره دی علم د سره دی او بیا کفر کوي د الله په ایتو آیات الله نه مراد دي آیتونه چې په تورات او په انجیل کې وو په بار د ابراهيم عليه السلام کې نو دا څنګه په بار د توحید کې نو په بار د اخیری نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې خطی خبر یو به منکار کو یا اهل الكتاب پینځم خواصه دې کوم دعوت دې دوی ته به طریقۃ الزجر دم زجرن دعوت اے کتاب والا لم تلبسون الحق ولتاسو غډوټ کوي حق بالباطل په سبب د باطل شبهات په خلق باندې حق غډوټ کوي په سبب د باطل سره وتکتمون الحق او پټوي تاسو حق وانتم تعلمون او تاسو خپويږئ حال دار چې خپوي دغه شان مخ کې تیر شو سوره بقره کې وقالت طائفه من اهل الكتاب شپږم خباثت د دیوس دا آیت وی نازل لے پا بارا دا کعب بن اشرف کی او مالک ابن الصیف او دسی بازی نور منکرین دی و دسی او منصوبے جوڑا کر الکوی دا طول خلق را روان دی او مسلمانی کی ورس پورس دا دا مدینی خلق را روان دی او بدی نبی بانی ایمان رو نو یوسو کسانی پوی کر اگی تیر تاک دسی کارو کئی سار کی بلات شای دو ورزی پا ابتدائی سکے دا دی نبی خوال بلات شای ورطبو اچار من جی را غلی ستاسو د دین اسلام ډیر خوخه دي او موږ پتا شي ایمان راو نبی وصال کی کلمه وای ایمان راوړی مسلمانان پور دنه خبر شي لکه د خلکو ایمان راو چې څنګه ما خان ټیم شي د مازیګری نه بعد د مازیګر ټیم کې بوې د ورځې په اخر یې دا دین زموږ خوخه نشه دا صحیح دین نه دی ښا نعوذ بالله دا نبی هم ټیک نه دی او دا دین هم ټیک نه دی نو په دې چل بوې د مسلمانانو په اړه کې شک پیدا شي نو هغه زموږ کوم مرګري مسلمانان شي او موږ سره بیر تر واوړي دی وخت کې بعض خلک دا ډرامې کوي نو وي په دې چل با دا مسلمانان چې دا کم زمون کسان ورغلي او دا مسلمان دا بیرته دی دین نه راوړل ته مې دې کچا ګولې یو خړلې وې مسلمانان اړې پاخه خلکو په دې ډرامو مرامو باندې نه دوکه کېد وقال الطائفه او ویل دې ورډلې من اهل الكتاب دا اهل کتابنا امنو اظهار دی ایمان وکي امنو ایمان اورې معنا اظهار دی ایمان وکي دي تحيله ده منافقت وي بالذي باغ كتاب باندې انزل اچ نازل کړي شوی دي على الذين امنوا بدي مؤمنان باندې معنا در يطول قران باندې ایمان راوړي يا بعض احکام لکه کابي تو سمون زو کوي اورزي او بعض شي سمر غري شي اورز او هي چې بس مونږ ایمان راوړل وجه النهار په اول د اورز کې وجه النهار دا ظرف دي لپاره د امنو معنا وجه النهار من اول النهار يعني قبل الزوال ده زوال نمخ كديتا وجه النهار تيم وي ده ورزي با اول كي بدا كار وكاي چيمان بخكارك وكفروا به بكفر وكاي اخر او باخر ده ورز كي چما زيگر شبه بو يرد اسلام خدين نو خ نعوذ بالله ده كار وي وني وكاي لعلهم يرجعون وميد ده جدا زمان نكم خلق تلي واپس ممن لراشي راوا بولي لعلهم يرجعون کم کسان چې عبد الله ابن سلام رضی الله عنه يهودانو کټ عالم مسلمان شو دا به موږ لیک شکی شي باز نور خلک د مدینه چې مسلمانان شوی اما موږ لوی بیر تراشی زمون دی دین لا والعیاذ بالله نه الله فرمایي دا خبره دا ډرامې وکړه خو کامیاب نشو الله فرمایي ولې دا کار کوي دا کار نزان وساتای ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم قل ان الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم دي ذكر ده لكتاب الخبائث أبا ذكر كده دي آيتنا كده مخکې دې شپږ خلاصات ذکر شو وسره دې آیت کې بل قسم خلاصات ذکر کړي وو هم په دې کې دې تزجر دي
دی مشران و دی کشران ترویلی چی یادو سا تی گورا سوک چستاسو پا دین باندنه دی استاسو دین مخالفت کئی و داغی انسان خبری بنا منعی و دی کشران تی بی وسیعت کو پا باتیل دین باندن و دلتا دوی تزجر دی او دی خباست دی پاس سواني بالوسيه بالدين الباطل مع العناد والحسد جديد كشراب توسيت بباطل دين باندي كود حق سر عناد وحسد هذا تتم هذا ما قبل لبارا ولا تؤمنوا اتاس خبر ما مني اني بي دعوي اتاس خبر ما مني دیچا خبر بنا مانے الا لمن مگر دا چا خبر مانے تبع دینکم جتا بیدار ویستا سود دین سو چستا سود دین کی صرف دا بی خبر بمانے لکہ اس بعض خلق کی دا تعصبی ویر زمن دا فرقی والا خبر بصرف مانو چا سوک زمن دا ڈلی یا سوک زمن دا تنظیم من بدا خبر اول زمن چا سوک مشار یهود نصوراو کی دا تعصب چدی بویلے صرف یهود و علمان و صرف دخل یهودی خبر منو و نصارا و علمان و صرف دخل نصارا و مشاران خبر منو دا با دی که غزد و عناد و تعصب دی بولی خبر ممانی الا لمن مگر دا غچا تبع دینکم جتاب دا بستاسو دین نقلت و توای ازمان بی ان الهدى هدى الله یقیناً پورا هدایت خو هدایت دا اللہ دے ان الہدا الہدا مراد دے الہدایت الکامل یعنی صحیح هدایت چی دے ہدا اللہ اغد اللہ هدایت دے ہدا اللہ مراد دے دین الاسلام چی اغد دین اسلام دین اسلام تا بیداری بکار این یقتا احد مثل ما انتیتم دا دوی قول دے دی بداویلی چه ولا تؤمنو الا لمن تبع دینکم او ولا تؤمنو ان یقتا احد مثل ما موتیتم دا تفسیر مجاید رحمه اللہ کرد اڈیر خکول تفسیر دیده و دا اصل که دی مخیص لگی دی بولی ولا تؤمنو دام دلال دلان دی من اللہ تؤمنو او لا تصدقو ان یقتا احد مثل ما موتیتم د دې خبرې تصدیق هم کوي چې ګینه ور بکړلې شي حدونی او تنتا مثل ما په شان دا غدین اوتی تم چې تاسو د ورکړې شوی دی خپل کشران ته ویل دا یقین ونه ته ګور چې تاسو په شان دین بګینه بل چا نه ورکړې شوی تاسو چې کوم دین درکړې شوی دی دا ګور بلی چا نه دی ورکړې شوی خپل دین کلک شي تاسو صحیح دین دی دویم درجه دا حمزه استفهامی ده بده کې حواقج حذر ان یقتا منا ان یقتا لکه دا پا قرآن دے ابن کثیر کی او دے ابن محیصن کی او دا حمید کی دا قول شتر او دام دے یهود با قول کی دا خیر دے قالو دی دا خبر مکی چی ان یقتا ناغا حمزہ دے استفان پاکی حضر آئی ورکی دیش احبنی اوچار مثل ما پشاہ دا غدین اوتی تم چی تاسو لدر پلیشوے دے ایا ګینې تاسو لږ کم دین درکړی شوی تاسو د پښان دین ګینې چاله ورکی دی شي نه مطلب به دا و چې نه تاسو پښان دین بل چا سره تاسو لږ کم دین درکړی شوی دی دا ډیر اوچت دین دی او ډیر مزیدار دین دی تاسو پښان دین چاله مې ورکړی شوی نو په خپل دین کلک شي ته مسلمان خبره مې مانی او یو حاجوکم عند ربکم دند لا تؤمنو دلاند دی من لا تؤمنوا ان يحاجوكم عند ربكم فدي خبر باندې یقین مکه وای چې ګینه دا مسلمانان به جګړو کې تاسو سره استاذ در په نيز باندې حجت به در باندې ونی سي در په نيز باندې نه در په نيز مو تاسو نشي ملامت کولای ځکه در په نيز مو تاسو مچت خلک در په نيز باندې تاسو مچت خلک نو قل تو تو ای زمان نبی بي ته جواب چې ګوره ولې دې غلطي خبرې کوله ولی دی خپلو کشارانو ته په باطل دین باندې وصیتونه کول دا حق دین او د هدایت دا دین خو د الله فضل دی او د الله فضل نه ولې دوی محرومه وای
دا فضل چې کله الله په دې مؤمنانو باندې کړی دی نو په زړه عینات کې ولې راځي ولې حسد کوي الله باندې تاسو په دې حسد کوي چې ما خپل فضل په دې مؤمنانو قلت تو اے زمان نبی ان الفضل بيد الله یقینا دا فضل چې دی د هدایت دا خدای الله په لاس کې دی فضل مراد علم او هدایت دا الله په لاس کې یوتی دا الله ورکه مېشا چاته چوغړی والله الله چې واسع علیم فراخ فضل والا دی کوی دی پارس باندې یختص الله خاص کوي برحمته په خپل رحمت باندې مېشا چاله چوغړی والله الله چې الفضل العظیم خاوند دی فضل لوی ومن اهل الكتاب اتم خباثت مخلی خباثت فی الدین ذکر دین کې خیانت نو دوکه وصل خباثت فی المال ذکر کې او خیانت فی المال دا ردی بل خباثت دی چې مالونه کې لګې دي خیانتونه دین کې مخاینان دی او مال کې مخاینان ومن اهل الكتاب او باز دانی کتابنا من رسول دین تامنو کتاب الرحمن دار وغرزه بقل طار فیلو خزانه باندې یؤدی الیک ردا بعدا کتابا الله رب العالمین فجرات کی کنا الله عدل ولا زال طول من یو شان رد نکي چې کوم پکې خخل دی دا غي استثناء ته و چې بعضي دي کتاب کې خخل کم شته او دا عدل د قران نه بمونږ مزګه کوو چې کله دې په چارات کې په یو ډله په یو مساله د دې باندې کې چې ټول خبر ولا غلط دي نه چا کې چې خی و دې نه کاری خله او چې کوم خبره خطا و دې خطا عدل دي ته الله رب العالمين ذلك كتاب خباثتنا شروطه ندلت بك اول صفات كده اغا تشاچ كم كمان الدار على الله يبدي لي كتاب قد ايش دل اشتا چتور غټه خزانه ورکه مدا بتال خيانات بك ولك چكل انت غوري تاته بیا دای کی دوال تاري امانه والله فرمای باز بك دي سي دي چغيل دي غټه خزانه خو زي بر يو دينار ورو تي يو دينار شرپينه دام تعالی نظر کي وكل در الله کړه بته نظر کوي مګر دا الله وک بده سر و تعالی وخت ولاړ چې شبرکه کنه زما حق دی خړلې به به دل شرم دل اساس ستدل کی کریم یو په خیانت کوي دزي خلک پکې په چې کوم کې امانت دار دی هغه ول ذکر بعضی دالی کتابونه منا وصول دین تمنو کته هغه لره امانت دار او ګرځې په قنطار په خزانه باندې خزانه دی ول ورکه ان ډیر دولت دی ول ورکه بازی وی قنطار څه ته لیکي چې دول سوا او قیل سیدا د جبس ډیر مال ته وي او سلوی دراهم مقدار وي درازي يؤدي الی کادا بادا کیتا تا فتح خزانه ول ورکو ته مال غزما امانت وي واه طالب در د شي خپل کوم نشته خو بل طرف تا ومنهم بازر دینا منا وسو دین تا منو کتا غلرا امانت دار وګرځي دینار په یو دینار او په یو اشرف په باندې لا یؤدیه الیک نغا نادا کیتا تا اسکل وردر نه یو اشرف په دی لوخوري نه درکې منکر شي الا ما دون تعالی قائما مگر کچر ته همیشه په د باندې ولاړ نو ال به در درکې همیشه ول دې سرو درې چرګه کنا د ما حق دې سره کرک دې ول درکې شرم نه لاس دا ولې دې دې سکه دا ذکر چې بي وي مونږ چې لري اميان او مالونه خورو ګنا نشته دي خير نه خره دا بدعتيان ولې نه کنه وي دا اميان چې دي زمون باغ بیرلې دي وي دا زمون باغ بیرلې دي نو خير خبره نشته دي او بیا چې کله خپل مې ځکه کېږي کنزلې په خپل مقتدر مې زمام مقتدر دزي دي دزي بس پکې یا دي هغه وجه دا ده چې زمون دي خلق ځان نه سي عالم رانه واست چې حق مې دقه شان ته دوکه باز راولي واذا خمو ليس غلط دین ته بیانې خرافات او خوبونه ته بیانې او واذا خمو ليس بیا خمو ليس ول دین ته ورکې پیسې ته خوري او دقه مولا جزان له بل مولا زکین بیا ول کنزلې دغه مولا چې کله یو بل سکین کله اهل بدع یا ملوشي وزه هله قسم چې امامتی دی غړ د کوم سپور ده دا ته مسکه امامتی دی غړ ده وکړه مطلب مقتدیان دي څنګه نجر سیلک بیکار شانته نو خ کنزلی بزی زما مقتدی امر ولرک هغه یو مولا
یو ځای موږ یو مجلس کې راځو ډېر غلط باندې الفاظ یې بیا ځکه خپه شو مدا او رښتیا چې څوک د الله د دین کې حاضر کې الله به دې سم شرایط مقرر کړي دا په پته ده کوم قوم مولا مجلس کې ناس وې قیامت پورته چې आवाज وشي چې د لګان را پاسې زما مقتدیان ورته نه پیل هوا ډېر په بقا او یغي وجد هذا وزالم زمان دی یو په یو چا له واره کې چې ته خمته ویلې په دې نیت باندې ګور امام شه دا مار پیسې راکې او دا مار دولت راکې دا مار دار خیراتونه ویو زکاتونه په دې نیت باندې په مشران شه ازمو خلق دا قبول لیسه او چې کوم لیسه ته تم نه سه دین وته صحیح بیانې قران حدیث خیستر جنت لار او تورخې دا سورې باندې په کانی باندې ورته کده ما دغه پارس کې کار په پنسو کې د کار دی په ګیره کې د کار دی په غم کې د کار دی په خاده کې د کار دی ارزه کوم نه ردونه دا کار دی غلط دی او دا دی غلط دا بدعت دی دا د نص مقر دا دی سم اخي بده شي عجيبه خلک نه الله فرمایي بل بده شي دی یو دینار هم ورک ذالک بانهم دا په دی وجه چې یقین هم وی قالو دی دا خبره کوي ليس علينا نشتري بمن باندې في الاميين فبارد دي اميان کي سبيل كم غنا سبيل المراد لا رد غنا نه دي اميان مبارك هم ان كم غنا نشتري خير كر دين هم غير سو خو خير ويقولون وايدين جوړي وي على الله الكذب الله تعالى باندې دروغ الله فرمي دي په الله دروغ وهم يعلمون حال دار چې خبوي چې دا خبر بي د ځان نه کوي